د یادونو څو بڅري راته مخکې کېږي په مسکا او په خندا شي په ناڅا او په ګاډا شي د ماضي په نیلي سپور څه ماله ځانه سره یوسي څو واړه چاچکي په چارچکو رانتاو شي څو ګګر څه. د پښتو شاعري ځلانده ستوری مطیع الله تراب څوک و؟ مطیع الله تراب د 1971 زیږدیز کال په مارچ میاشت کې د افغانستان ختیځ ولایت ننګرهار په خوږیاڼۍ ولسوالۍ کې زیږېدلی و. د هغه ژوند ډیره برخه په سویلي ولایت خوست کې له خپلې کورنۍ سره تیره شوې وه. د څیرې له کلونو راهیسې د پښتون ملت او افغان ملي فکر شاعري کوله. پرتا د ډیرو غمو زور د ملا په تیر کوکړي لکه سپینغر په ملا وهلی کشمیر کوکړي. اهلو کهول د پرګنیو د مشرانو سره هرکلی وایو په خیر راشئ د یارانو سره. ګڼ پښتنو لیکوالانو، شاعرانو او د ادب مینوالو د نوموړي پر مړینه خواشیني څرګنده کړې ده. سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنګوي، څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي. د بېګانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمون کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې. مطیع الله تراب د افغانستان په نارنج ګل مشاعره کې د انتقادي شعرونو له امله مشهور شو. پر خواله رسنیو او د افغانستان په کورنیو تلویزیونونو کې پراخ ډول خبرګونونه درلودل. هغه ډیر کله افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر حضور نیوکې کولې. مطیع الله تراب د نظم ویلو ځانګړي سبک باندې ستایل کېده. او اوږده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلاوې چې د هرې بلا زور پکې وي. د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نه منګور پکې وي. منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي نه یو کس به د لاهور پکې وي. مطیع الله تراب د نظم ویلو ځانګړي سبک باندې ستایل کېده. د پښتو ژبې مشهور شاعر مطیع الله تراب د زړه درېدو له امله د 2015 زیږدیز کال د جولای پر 14 ساه ورکړه.